نقاش جو ہیں اس پتہ تا سره وکړه خبرې کوي وای مان د دین او د اسلام باره کې سم تاسو کوی د دین تاسو شنو کنه ها د دین اسلام باره کې تاسو شنو کوی مان لکه مغه سره ونی شو خاستا ها وای څه قسم وای څه کمزوري وای څه دغه وای هغه وای ویلې شي کومه کمزوري تا دغه کنه جسمانی کمزوري مازو کمزوري دغه تاسو دغه تاسو د اوبید نه کوئی دغه فیلډ ده کنه مطلب مال خدا فیلډ کې نه نه علم کې معنی علمي تاسو کوي او کلیواله ته خو به هغه دغه نه مفتي خو به نه اته خپل بابن کوم راوته ده هو هغه مفتي خو به نه اته کوم اس نه راوته کم عبد القوی ها اخو زمون ګوګل ته جان حشمت جوائن کو حشمت استاد حشمت کاری سے نہ تپوس کو کنا حشمت حشمت سے کمزوری وی سے تپوس وی ویل شجان صحیح وی ستا پنیا جو کمالا کا سب سب میں توی دی لگا غلی شا سنگے پیرا السلام علیکم یہ پرنس اجاز ہوئی الگ پرنس سنگ ہے اور فہد جان ڈیرا مان فہد ودا نقاش تھے زما یار دا خیرون امی یوسف غفار وئی خا علی رومان وئی سنگ علی رومان وعلیکم السلام الگ باسط وئی رخبو نہ کمزور ہے ماں باسط باسط باسطہ اللہ رکھا کہ یار منگوا تھا علاج کو سارا وہی وظیفہ رہتا ہوں ایگزام دے پارا سارا ڈیر دا بدا سے چل کے دعوت تو خانقاہ تک آزے اور دل تب وظیفہ تھا تو خیمہ داشان نے کی گئی مطلب آن لائن لگا فری کی وظیفہ مشکل لگا ہاں عدنان وہی نقاش استاد عقیب علی ہاں سلام ٹو ہالینڈ نا اے ایف جی پیج ون وعلیکم السلام خوشحال ہو سے آکے بولی ہیلو ہیلو ہاں حشمت اللہ خان آئی لو یو ٹو حشمت نو نہیں نو حشمت نہیں نو ہاں حنیف یوسف زئی نقاش بھائی سے مائی نیم سمیرا ہاں حنیف یوسف زئی نو نم دیا ہوتے ادھر تو سمیرا ہے ماں عبید سا کئی ہاں عبید دا کئی چھ بس التا کے رول کے ان شویر بس ہائے ہیلو سنگ سلامون جانی تل حیات خان عقب علی خان ایم دانیال مریم سروے وی آر گائز فرام وی آر فرام پشاور خا خا سروے دا وائی وقت فیل آخر ہے کہ وائی وقت فیل ہاں عبید بھی کدھر ہیں چترالی عبید بھائی یہ ہے عبید کو دکھا دو نا یار وہ عبید ایک منٹ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں وہ ویڈیو میں بندہ ان ہوا ہے وہ سامنے بھائی نظر آتے ہوں گے آپ کو یو دغا وا لور کا یار جان کا نا سر شہ جان یو سگریٹ ہو نا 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 دا سر شہ دے مفتی قوی پس زئی دا دین یو لوی ستون دے پیلر دے او د پس بزو کنا خانا دین او اسلام په صحیح لار باندې ولې نه زیږې دا په لار مفتی کوي خو ظالم د جامع ازهر نه فارغ دی مدینه یونیورسيټي نه فارغ دی د مصر نه فارغ دی د کراچی نه فارغ دی خو ظالم کم کم یونیورسيټي نه ټاکلی دی نه فکر دا نه فارغ دی هغه نه فارغ دی فارغ شوی دی هغه مشه خو دا غل دور پدای دی ظالمانو دا څه کوئی بدنامو یا سی امتیاز اسلام آباد نہ دبئی نہ خا آئی ایم یور بگ فین الگ کستا بگ فین دے نقاش ڈال کو ڈے کا مانا نہ نقاش دتا السلام علیکم سلام نقاش دتا سگو گا دتا ہو گا
او کنه څنګه سلامونه وعلیکم حتل حیات وعلیکم سلام بلال هلو ماجی ارس ماریا اچھا نه ختمی کی چار پختون وعلیکم سلام اچھا اردو میں بولے یار دا وہی سدوزئی وہی اردو میں کچھ بولے اردو میں یار سدوزئی وہی اللہ آپ کو خوش رکھے آپ کے علاقے میں ہم آئے تھے بہت مہمان نوازی کی تھی وہاں پہ لوگوں نے افریدی تاسو د ترکی نه ګورم ډیره مننه ډیره مننه ترکی نه سلام کو انگلینڈ نه جار نقاش یا کم ډیره افریدی بھائی ترکی ته بغازو ان شاء الله ما ته خو جان نوټیشن دا وسو ترکی سفیر سره یو ډیلیګیشن هغه کې زم پکې وم او ته کورونا د وجه کینسل شو ترکی یو بیال ته نومرې لته مونږ السلام علیکم فرام چائنا وعلیکم السلام ہارون خان ڈیرا مانا نقاش تو دل تک ہو رکھا ہورین ٹھیک شو جی ٹھیک شو کما ویڈیو شوٹ پہ بدا چرا شو گورے ایم دانیال وعلیکم السلام دانی خان جیلانی خان وعلیکم السلام پشاور کے اس کم ذائقے اخرا منگا اس دل تک عبید مینوال دیتا سوئی ڈیک دیتا پوس کوئی جان نقاش بھائی زما باڈی ہوم چیک کئی چیک بک جان لو دیا جان شیخ تے ایس سی ایس پی پاس وایا کنا قربان خی تہاما عامر وعلیکم السلام کوئی مویش کو بلا مہجون راغلی ہا تو یہ اب ہمارے ساتھ آ گیا انسٹاگرام کے راغلے مینوال سے وہی مینوال تا سر خبر کو تو زما پی رسول نو مخ کے زما سلام ڈالے کا ڈالے مکرے خوان داور سلامون ادمین نڈک د خلوص نڈک او د محبت نڈک سلامون ڈالے کی تا استاد دا غتا غا دا غا خبر او کلا وی سب جان دے کسرے کم خواہ کلی والا چار سو روپئے کے پورا مریض چار سو روپئے کے قسم نے او بيد راش داخلك دسه خبري كون غاري يا اخ او زختاري نه او كان دي فد بس شي شو شي شو شي اخ واخ اخ شد دي خش دي كم فنور دي ترخ دي سر اتو شو بس من چي چات مخلو اخكاري او سي شو كن غور كاميرا كار ما كلي دي د بچپن نه ما سره كاميرا بچپن دا دا غول کا ما بدا لائٹنگ او پدی هر څه سیستم باندې زه ډیر زیات پوی یم ها نن سبا تاسو مصروفیات سری سر مصروفیات بس دغه دی یار ویډیو غان وغیرہ به جوړو را جوړو او تاسو چا کالونی دا کړه راغه بارے کې سوې خلکو ته چی راشل ته دا غون کیو بس او انویسمنت انویسمنت کی سوسائٹی شروع دا پور سپلای دا سور بٹن مو ہے او دا وانت کی دی راشل پلاٹس ملاوی جو دے لوکیشن دے التا ویزٹ اوکے او ما پک خپلم انویسٹمنٹ تیرا دشتے او قدرت ارزان نا کړل لا زبردست زبردست زائد اللہ دے کامیاب کا او آغا زمنگا ایکٹر روان دے ډیر ډیر زار کولے
ماشاءالله سبحان الله او داګه ده کنه ضرور دې ته سمته دا مينوال تاسو سره خبرې کوم السلام علیکم جی کنه سبسکرایب کړئ اور وائنز غب غب کو بس کا کنه پدی خو دې چې باتھروم تم ځان سره کیمرا چې باتھروم تم ځان سره کیمرا روانه ده کیونکی یار بہت سارے گانا ہوا ہے اردو سپیکر بھی ہوتے ہیں اگر فیورٹ گانا جو ہوا ہے ہاں راشد اخل کو لگتا میسج خو مو گرو کنا ہاں ہاں وعلیکم السلام برو نقاش آپ کہاں کے ہو میں پشاور سے ہاں الک تاو سر سنگ ملاقات کو یار یو فرام جنگل مارکیٹ ہے راشا کل نا مارکیٹ لائن مارکیٹ جمعہ تمام جنگل جنگل مارکیٹ پہ د نقاش ابراہیم مارکیٹ کی جمعہ تمخامخ کور دے بار ور سر غٹ باغ دے باغیچہ د انگوران سبزیان اور سر ہر سمڑا ہا دسی میون اے صرف د مرغے پے پے کی نشتا نور پے ہر سر ملاوی کی باغیچہ کی اغه زے بس اغه کور دد دے سیدا نوٹول مینوال راشی سوال تک کی او دغه میٹ اپ تے دے برخ پل ٹیرس نا روزی او او بس ان شیک پکی او دا مکی خلکو سره با لگ سو منٹ نبر اکو زی کی پس یار او منٹ نبر اکو زی کی کنا یار سو خون کی او پین سے منٹ اور دیر جی برش پی غزی نو ٹول سبا روڈ تدا سے کارو کچ یار دری طرف نو روڈ بن کا اگر ڈی سی او دا غی ٹول سر کانٹے کو کچ یار لاری مارے بدغ نہ نہ اللہ با خیر کی سکت زما بھی نوالو تا تکلیف جمعہ تمخامخ کور اف اس اس کی چانہ تا پوسو کی چ دا نقاش کور کا سپیتم پتہ دا چ سلام کا بس اس ویڈیو ٹائم دے منگا ویڈیو بس یہ انشاءاللہ گپ شپ لگو زو کے تھا تھا بابا اللہ حافظ تکلی والا اخر کی سے اوخ دیندار خبر پکیو کا میسج ور کا یو میسج ور کا نو کا نو تا چرتا لاس کے فون 12 نی ولے نہ چر خیال سر کپڑے کیوں نہیں صدر کیوں نہیں خائن کس خ ما کو کنا السلام علیکم ټول مینوالو تا سپیشل سلامونه ڈالای او دا سے دا چھ ملگر دا سے کوئی چھ اللہ کا زائی رسول اللہ سلم کا زائی او دا دا ملگر چھ کم دے دا چھ کم راگوان دے دا دا پا نقش و قدم چھ ور نشئی بدعملی پونا کئی نور عرص کوئی لکہ دے ماشا نور اللہ مباد لگا ہمیشہ خوشحال ہو سئی بس پا من گران یہی پا اللہ با نگران شئی او لیکن اوس خیبر پختونخوان اللہ دے خوشحال لگا خان جی سلامونه ورته ډالای کو بس ویډیو جوړو بیا به ان شاء الله غپ لګو خان ان شاء الله الله پامان پلم سمارلی زندگی باقی ملاقات باقی السلام علیکم